يا ما باز بچه يا بچوليه دي خوارشا جي دا جي بچوليه ستا دا ريزلت سه چلو شو ستا خوندن ريزلت کولو دا جي دا اقبال حسين غزوه پیل شو او ستا سه چلو شو بچوليه دا جي زمون دا گواندی را پزل چوبان غزوه پیل شو او بچوليه ستا سه وشو زه خو تا ته ویم ستا سه وشو دا جي زر کم دا قاعده زم بچه مو خو زم پیل شو مکنه زه خه ده بچه Oh no!